ما ته معلوم نه دریو کسو نه ځان نه پټیږي یو ډاکټر نه یو دای نه او یو مولا نه ډاکټر بیا د اپریشن په وخت کې ارزه وګوري ګوري دی کنه اے ګوري دی کنه دا سمبای د دانا خطرې ډاکټر دی اپریشن کوي ګوري دی کنه دیخوا وګورای یو دای دای چې خزې لنګي ګوري دی کنه او مولا دی په تخته باندې دا ډاکخانه وګوري درې کسو نه ځان نه پټیږي ما ته معلوم یې معلوم زما مخکې به د تورې خبرې نه کوئ زه پېژندلی ناره حیدری آواز به کم قوم کوي ناره حیدری آواز د کابل د غرونو اوسیدونکو هغه وحشي مزاج مسلمانانو کړی و چې روس له شکست ورکو کنه چپ روس له شکست ورکو کنه روس تباہ و برباد کو کنه نارے حیدری آواز صدام حسین کړی و په عراق کې چې امریکې له شکست ورکو کنه 42 ملکونه د مسلمانانو ورسره مرګري نن نه درې نیم سوه کاله مخکې رحمان بابا ویلي دي درې نیم سوه کاله مخکې څو سوه چې په میدان د کاروزار کې به فنا شي په میدان د کاروزار کې به فنا شي نجار باسي مخ اسونه د عراق د جنگ په میدان کې به فنا شي ولې چې د عراق اسونه مخ پرستو نه ځي مخ په مخ کې نن ندرینیم سوا کاله مخکې رحمان بابا وی د عراق متعلق په میدان د کاروزار کې به فنا شي نجار باسي مخ اسونه د عراق ناره حیدری آواز عراق کړو د کابل مسلمانانو کړو ناره حیدری آواز په 47 کاله کې تکې یو کشمیر دیوانه غسته ته ناره حیدری چغې وهي تاله شرم نه درځي حیدر ته حیدر ولی وای دے سره یو ټکی بل لګېدلې اهل شیعه حضرات واورې ټول زه یوازې د سنیانو مولا نه یم د شیګانو مولا یم والله کې پرېدم ما دوی ته ویلي دي چې زه د شیعه مولا یم زه د هر چا مولا یم د ډمانو مولا یم د شیګانو مولا یم د سنیان دي کب اوس ورته یو بل ټکی وایم مد خانه خراب بچی رکی که خدای دې د سنیه نوم په تو په ولګې سنی دې نه شونی مسلمان ده شونی په شونی پوهېږئ شونی واورئ حیدر سره یو بل ټکی لګېدلی دی حیدرې کرار کرار لفظ ضد فرار دی کرار څه شی دی ضد فرار دی یعنی د کرار برعکس فرار دی فرار ویلی شي تخته دوتا او قرار ویلی شي ثابت قدم اوسه دوتا حضرت علی ته حیدر قرار زکوي چې په ټول عمر کې هغه د دشمن ته شا کړې نه دا سیده په ورا چولې زکور ته حیدر قرار وای نو ناره حیدری با هغه قوم نه وای چې د کم قوم ایمان ما ته معلوم دی ناره حیدری با د عراق مسلمانان وای ناره حیدری با د کابل مسلمانان وای ناره حیدری با د کابل پیښور مسلمانان نه وای د پاکستان مسلمانان به نه وای ما ته تاسو معلوم اریپور یو مولا را ته وی چې راځه ډراما درته ښیم مال څه ویل ته راځه دې سړي سره داسې تېرېږو د سادر په سره چولې دی داسې نو ما ته وی چې مولانا صاحب ا مولا را ته وی مولانا ویل حالات ښه نه دي بار دلته ایجیټیشن شروع وکړه حالات خن دی دی سڑی مخ بربند کو خدای ویل کور ران کا پدا مولا تو مانوالی ویل خلی ماتی گی چه دسی ہوئی چه حالات خن دی مال چل سدے ویل چه بار حالات خن دی خمونگا دی جیل نا بار بیا نپری دی کانا چه بار حالات خشی خمونگ من پری دی ویل دسی ہوئی چه حالات خن دی مونگ آگئی حالات خن دی دسی پوئی شوئی مانوالی تاسو پوهیږئ نه
په کوارد جیل کې را سره یو وو ما ته وی چې وای ملا صاحب هغه به مرضي چې زه بهر اوسم مال چل څه دی ویل کور به مې بچي ناست دي او ښځه به مې خړ خړ ګوري چې څه شو څه په کار اخته یې ما مال ښځې به دې تورې کټوای در پسې ماتې کړي کور دې وران شه چې ته تېرا وتې اختر راغی اوس پاړي پور جیل کې زه لګیا یم جامو کې پرتوغا خچومه چې اختر مونځ به کوو یو راغی نو ما ته وچي څه چل دی لکه ویل ته لا جامې بدلې دا د اختر ورځ وګوره دا د کور مینچې وریجې وګوره او دا زمونږ جیل وګوره مه تاسو ټول هغه مه یې که نه یې خدای ته وګورئ د خدای هغه لویې ورځې ته په بدبخت قومه تاسو به کله سلیم شئ بایکاټ وکئ تھروآؤٹ پاکستان د بې دینۍ دا به سکوپونو کې به سپي ګرځي سپي که د قوم دې بچو ته بایکاټ وکړو سپي به پکې ګرځي داسې ده که نه ده دا بازارونو کې چې میوزک سنټرې دي او بلو پرنټونه پکې چلیږي دی کې به سپي غاپي که د قوم بچو ته نه بایکاټ وکړو نن د قوم د غریبي بچي مازیګر کې زب دکان کې ناستم یو ټلویزیون په اوږه کړی بل وی سی آر په اوږه کړی په کرۍ باندې کور ته وړي د شپې بلو پرنټونه پی ګوري برافات منه یې انجمن تبلیغ قرآن دی او جلسې دي او راځي او دین یو افسانه ده او یو قصه ده بس د شپې ملا بیان کړو تاسو واورئ ده سبا له بس ټول جنت ته لاړئ جنت ته به اله ځئ اله به ځئ چې دا ابو هریره غوندې ایمان پیدا کوي ابو هريره ته لس ورځې روټۍ نه وه میلاو شوې لس ورځې اوږې خو زیمه زه ما درې کاله وشو چې غوښه نه ده خوړلې دا به ومنئ تاسو او به منئ غوړي مې نه دي خوړلي غوړ سیزونه نه خورم درې کاله وشو زه غوښه نه خورم ما ته کالسترال شوی و هغې ته غوښه ښه نه ده طالبګرۍ زمانه کې واورئ په لس کاله کې زبان نه یادیږي چې ما د غرمې ګرمه روټۍ خوړلې سړې وظیفې به مې مرچکي سره وخوړې او بیا به مدرسې ته تلم نن دا سربې او غوړې روټۍ چې تاسو خورئ ستاسو پلار به ذره به زرې بو یاد کړي لس کاله په دې علمونو کې مې یو ټکی نه دی پرېښی چا مې ویلی نه دی هغه ورځ یو ملا ما ته وی چې تا یو مسله کړې وه هغې کې څه بحث کوو ما ورته ویل ابحث معک فی العربیه په دې مسله کې به بحث په عربۍ کې کوو د خلکو مخکې نه نه پښتو کې به خبر کړم ما نه نه درې پښتو ایو شین پښتو فبحث من یا فی هذه المساله فی العربیه دا د عربي مساله ده عربی کې به پی باس کو ول زه عربی نه پوهېږم الان ته جاهل ما ته وایي چې نه جاهل خو نه من چې ته جاهل یې خدای ویلي دي چې اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما سلام علیکم زه تا سره باس نه کوم په عربي کې به باس کو نن یو ټکی عربي تاسو له نه درځي د محبت خان جماعت کې یو مولا تقریر کولو یو عرب ورته راغی ورته ویل چې یا مولانا فترکنی انا اسأل من الناس ليس معي الزاد والراحله انا اذهب الى مکه نو دی ورته ویل چې چپ کرو هغه عرب ورته ویل چې یا شیخ ایو شین چپ کرو قلت لك فترکنی اسأل من الناس ليس معي الزاد والراحله نو دی بیا ورته ویل چې چپ کرو ورته ویل چې ایو شین چپ کرو نو بیا ورته وچی المسجد بخرج دا زمونږ حال هغه ورځ یو بیا والا ما ته وایي جی څنګه ملک دی موږ بیا ما پاس کړی دی دغه دا ما ته نوکری نه ملاویږي مال بیا دې پاس کړی دی ویلی مال سشي کې دې پاس کړی ویل ساینس کې مال ساینس کې دې کړی دی ویلی مال هینګینګ څه ته وایي هینګینګ او دا لفظ کوم وخت کې ویلی شوی و ویل دا خو ما ته پته نشته مال والله که دې چپړاسیم برتي کړم خدای پیجندلی ای پا دی کارپوریشن کی او خزا ناس تا دا امبارک هم شریش کیا امبارک شا ایلو پی خور شر میدنو سڑی طول خلاشی چل خزا مید منی خیطورا دا سڑی طول خلاش لیلہ غورو دی چوبی علی دا پریٹرانو انٹرویو ونو پکی بیه والا لکانو مرا گلی نمال ماسو مدوران دی دا شیر ویلیو شل کالا مخ کی چھے امیں چلائے ٹانگا بیئے اٹھائے بوری
امے چلائے ٹانگا بھی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری امے چلائے ٹانگا بھی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری مگر وقت دے کنے دے امے والا با ٹانگی چلیں دیے والا با بوجھے اچتائی مزدوری بکئی ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری لاچو کے بینڈائی تورائی بکرتے ہیں تاسو خیال نہ رہی شل کالا بخ کے میں او وکیلان را تا پا غصہ شوئے زمونگ انسلٹ شوئے دے انسلٹ او ساغا وقت تیرا شی کنے چی دا انسلٹ تے ہو کتو شوئے دے دین زیاد قہر بدر باندے نور سنا دلی گی دا چپراسی نوالا تر بادشاہ پر ٹول ذہنی طور پریشان دی ذہنی طور ذہنی عذاب پٹول پاکستان نازل دے داغی وجہ صدا داغی وجہ دادا چی تاسو خدای او داغ رسول سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم لسو دش بی چا بوہو رہ رہا ہو گیا اور اٹھائے ورتا نوا ملاؤ پیغمبر ورتا ویلا بوہو رہ رہا تا ما تا ولی ندی ویلی چی روٹائی میں ندا خوڑ لے ابو ہو رہ رہا ورتا سوئی و یا رسول اللہ بی ابی انتا و امی زما مور او پلار دی پتا قربان شی ما تا در اٹھائے سے ضرورت تے زما خو چوبیس گھنٹے دا تمنا دا چسترگو میں ستا پا دیدار باندے مڑی دی او سینہ میں ستا پا حدیث باندے مڑا دا سینہ میں چستا خبر او ریو زوتائی نو پا دے مڑا دا او سترگے میں چتا تا گوری پا خدای قسم پا دے مڑی دی ما تا در اٹھائی سے ضرورت لس رض شوی علماء تا پتا دا چھ پٹول و راویانو کی دا ابو حریرہ نا زیاد روایات پا حدیث کے رچانہ ننیشی ننباہ ابو حریرہ گندے زا چر تنا پیدا کم ننبا حضرت انس گندے زا چان تنا پیدا کم ننبا محمود غزنوی گندے بادشاہ زا کم زینا پیدا کم چراغے ننبا دا ابو الحسن خرقانی گندے علماء او بزرگان زا کم زینا پیدا کم ننخو ما گندے پلیت پیتی دا دنیا پلیت چی یو تلکی واچی و بجلگر ملابل تلکی واچی زبا پی درند شم نن خو ماغون دی پلیت پاتی دی ابو الحسن خرقانی پا ناس تی لاس ورک ورطفا نسی دی سنگ راغلے ویلی دا سی راغلے پا سومنات حملہ کن ابو الحسن خرقانی ورطا تقریب شورو کن خط تقریب چی ورطاو کو چتلو نخ پلا خلقای ورکرا وی پا سومنات چی حملہ کے نو دا خلقہ واچا وا درکات نفلو کا او دعاو کنو اللہ با دے کامیاب کی چکلو نو ور تا پاس سے دو محمود غزنوی لاس نونی وو وی سیب چے ذرا علم ملماؤم زما حقو ترا تا پانا سے دے او زچے زمانو را تا پاس سے دے وی تچے را لینو زکا در تا پانا سے دم چستا پسر کے دا بادشاہ نشاوا نو دامی در تا ثابتولا چے دے دمکا باندے دا سے خلقم شتا چستا بادشاہی پا یو کنجکم نالی ویل نوس والے پاسے دے ویل اس دکا پاسے دم چیزا ما پا تقریر ستا دا سر نا دا بادشاہ نشاو واتا ما گوندے فقیر شوی چی ما گوندے فقیر شوی نزدر تا پاسے دم او پا ملائے تاپڑا ورکا ویزا اللہ دے کامیاب کا پا سومناتے چی حملہ اکڑا دا سومنات بوتیم کابل تا یوڑا دا سومنات دروازے دا مندرم یوڑے پا اغا بوت کی دا عربون رو پو ہیرے پرتے وے اگر دروازے دا ظاہر شاہ تا وقت تا پورے پا کابل کے پرتیوے دا ظاہر شاہ وقت کی بیا ہندوستان تا ورک نو عزیزان وغا عرص لار اس عرص تا چی گورے دا اللہ لفظ مانا دا حیران کن عرص تا چی گورے حیرانی گا بچی دا خلق چکی تسکی تسکی وی کجلسہ کوئی چگا با پکی وی نارے چکی اللہ اکبر کم اللہ اکبر او سبب دل تا جلوس روزی آوازون ابی پکی نعره تکبیر و نعره رساله تا سو بچه وی وی تا نا دسه بنوی نعره رسالت یا رسول الله دا دسه نا نا بریلی دیو بنده پریدا یا رسول الله پا دوارو کونو شاغم خورزم ها یا رسول اللہ پا دوارو کونو شاغم خورزما نار رسالت یا رسول اللہ دا مانا بکے
کی یا رسول اللہ پدوارو کونو شاغم خور زما پدوارو جہانو کی میں پکار راش دنیا کی میں پکار راشا دا حیات النبی دا شفقت لاس میں پسر کے دا دا بی دینے نمی بچ کا پا قبر کی میں پکار راشا چستا تصویر اگورم او ملیکی را تاوی چه ما کنت تقولو فی حق حاضر رجل دا دی پیغمبر متعلق تا سوئے دا دی سلی متعلق تا دنیا کی سوئے لے او زدر تاو گورم او زدر آویم چه هازا محمد رسول اللہ سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں دا میں اور ادلی چپ قبر کی دا رسول اللہ دیدار بکی گی نو دا جل انتظار کوم چھ خدا ازر میں مڑکا چپ قبر کی رسول اللہ او گورما نعرہ رسالت دا مانا دا دیکھو گوری آواز با پکیوش نعرہ حیدری نا خوشاتر با پکی آوازو کی یا علی دیکھو گوری او یا علی والاو ما خو پا آغا ورستا سو ایمان کتلے چی دا پولیس لاتی چارج شوروش قدی کابلہ تانی خلک جلسہ وا آلک اما وید با بیس کپونو ورزو دا زمان مرک جلی وید نا رک جا بید وید وزید آلتا بیس کپونو کی ورطا سڑی ناستو چپی تاس دازی او کچی او سڑی پا کیو لگی دا ٹول پا مارا او خط پا سٹیج کیوں ہے دزے ہو گئے یا اللہ خیر شکر ہے کہ ساری جان بچ گئی نعرہ حیدری والا ما خستا سے ایمان دا پولیس دا لاتی چارج پا وقت کی قتلے ما خستا سے ایمان دا پولیس دا ٹی آر گیس پا وقت کی قتلے رہے